سلام زموږ د نن شپې خبري ټولګي ته ښه راغلاست. خو په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی، له روسیې سره د افغانستان پر نږدې اړیکو د ولسمشر کرزي ټینګار، د افغانستان څخه د فرانسوي ځواکونو د وتو په اړه د اسامه بن لادن څرګندونې، او په ترکیه کې د ایران او 15 جمع یو هیوادونو د خبرو پیل. اوس هم پوره خبرونه ویان سمې ولا جلازی. اوس د روسیې او افغانستان ترمنځ نږدېوالی یو اړتیا ده. ولسمشر کرزي د روسیې له یوه تلویزیون سره په امریکا کې ویلي، دغه نږدېوالی نه یوازې د بیا رغونې په برخه کې بلکې د سوداګرۍ او پانګونو په برخه کې به هم وي. بلخوا ولسمشر کرزی افغانستان د نشه توکو په وړاندې د مبارزې په کار کې ناتوانه بولي. ولسمشر کرزی له روسیې څخه د لیدنې پر مهال د روسیې دولتي تلویزیون ته ویلي چې هغه له روسیې سره د سوداګریزو اړیکو په پراختیا کې هڅه کوي. که څه هم چې ښاغلی کرزی د افغانستان په ختیځ کې د مخدره توکو پر یو تولید ځای د روسیې او ناټو ګډو عملیاتو په اړه اندېښنه څرګندوي او زیاتوي چې افغانستان د مخدره توکو د قاچاق په مخنیوي کې ناتوانه دی. که موږ له افغانستانه نورو هیوادونو ته د مخدره توکو د قاچاق د ودرولو توان لرلی، بېله شکه چې دا کار به مو کړی وو، او په داشان خواشینوونکي حالت کې چې اوسیو نه به وو. کارپوهان روسیې ته د ولسمشر کرزي دا سفر ګټور ارزوي. د دولت له مخالفینو سره د خلکو د یوځای کېدو یو ستر علت د ولسمشر ډېره حوصله خپلو فاسدو ملګرو او دوستانو ته ده. نیویارک ټایمز د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي، ولسمشر کرزی نه دی توانېدلی چې خلکو ته لومړني خدمتونه برابر کړي او خلکو له همدې عمله له دولته واټن نیولی دی. بلخوا نیویارک ټایمز وایي د افغانستان حالت به د نوي پارلمان د پرانیستو له ځنډ سره چې له دې وړاندې د پرانیستو نیټه د ولسمشر لخوا ټاکل شوې وه نور هم خراب شي. نیویارک ټایمز ورځپاڼې په یو نوې مقالې کې لیکلي چې د ولسمشر کرزي لخوا د خپلو فاسدو دوستانو تحمل او بلخوا د افغانستان خلکو ته د لومړنیو اساسي خدمتونو په راټولولو کې د هغه ناتواني د دې لامل شوی چې د افغانستان خلک د دولت له وسلوال مخالفان سره یوځای شي. نیویارک ټایمز زیاتوي چې افغانستان یو حساب ورکوونکي حکومت ته اړتیا لري، داسې حکومت چې په هغه کې ټولې ډلې او ټولې قومي سیمې په عادلانه توګه حضور ولري. یو شمېر کارپوهان په دې اړه داسې وایي، دولت ها حکومت ها به اساس سازش ها و مسلط ها و باجدی ها و باجگری ها انتخاب میشه. خود بین شما حکومتی را که اداره خوب باشه و فارغ از فساد اداری و فارغ از زدوبنده باشه قطعا صلاح کردن نمیتونه. بیران یکی از نواقص حکومت جناب رئیس جمهور کرزی است که جهت بدون تصمیم جنگ سالار ها، بدون تصمیم تکدار های قومی نمیتونه تصمیم بگیره. با اون خاطر در تمام تصامیم و عمل کرده خود در تهران 9 سال این ناکام بوده و ملت از این فاصله میگیره. په همدې حال کې د ورځپاڼه ښاغلی کرزی د ټاکنیزو دوسیو د څېړنې په موخه د یو ځانګړې محکمې په جوړولو کې بې پروا مشر بولي او د ولسمشر دا کار یې صداقت نه لرل او لاسوهنه بللې. نیویارک ټایمز وایي چې د ولسمشر کرزی دا کار به په افغانستان کې د تاوتریخوالي د زیاتېدو لامل شي. د نیویارک ټایمز په وینا بله مسله چې اوضاع نوره هم خرابوي دا ده چې کندهار د ولسمشر کرزی د قوم ځای دی او په دې پارلمان کې د تیر پارلمان په پرتله دې ولایت کمی چوکۍ ترلاسه کړي. له خلکو څخه د ویرې او د نارضایتیو د زیاتېدو راکموالي په خاطر یې د پارلمان پرانیستنه وځنډوله تر څو د کندهار ولایت د اوسیدونکو نارضایتي راکمه کړي. د نیویارک ټایمز په وینا، که څه هم چې د امریکا نظامي ځواک په سویلي برخو کې په ځانګړې توګه په کندهار کې له پرمختګونو څخه خبرې کوي، خو دا لاسته راوړنې تر هغې چې د افغانستان خلک یو وړ او قانوني حکومت ونه لري له منځه تلونکي دي. په زلونو اړیکو سره سره ونه توانېدو په دې اړه د ولسمشرۍ ماڼۍ نظر هم ترلاسه کړو. هر کله چې د افغانستان ختیځي او سهیلي پولې خوندي شي، په هیواد کې به په سلو کې اتیا ناامني راکمه شي. د ختیځ زون د سرحدي پولیسو قمندان جنرال امین الله مرخیل په دغه پوله کې د قاچاق وړونکو او ترهګرو د مخنیوي لپاره د ځانګړو تیاریو خبر ورکوي، خو وایي چې یو شمېر ناامنو سیمو کې فعالیت ستونزمن دی. د سرحدي پولیسو دغه قمندان د هیواد د پولو د ساتلو لپاره د سرحدي پوستو، چورلکو، ټانکونو او نورو جګړه ایزو توکو په شتوالي ټینګار کوي. پا
پاکستان ته د افغانستان د شنو ونو لیږد او د قاچاقوړونکو مخدره توکو کاروباریانو او ترهګرو راتک د هیواد په پولو کې تر ټولو زیات د اندېښنې وړ موضوع ګڼي دي. د ختیځو ولایتونو د سرحدي پولیسو قمندان له تولونیو سره په ځانګړې مرکه کې ویلي چې اوس مهال د هیواد په ختیځو او سهیلي سیمو کې د سرحدي پولیسو د ظرفیتونو لوړولو په اړه هڅې روانې دي او هڅه کېږي د قاچاقوړونکو ترهګرو لرګیو لیږدونکو مخه ونیول شي. هلیکوپترها ضرورت است، در زونا باید هلیکوپترها باشه که حمایه کنه همی جستامای ما که در سرحدات همچنان اکمالات کنه، تیاراتی باشه که اکمال کنه. بعضی جای را بند است، مثلا از تیاره، از طریق هوا، از طریق فضا پوست های ما اکمال میشه. این ظرفیت ها باید بلند برده شد آینده تا ما بتانیم اگر سرحدات سطر کرده توانستیم. ما به این فکر استم که تقریبا 80% چالش های امنیتی در داخل کشور مرفوع خواهد شد. د ختیځو د سرحدي پولیسو قمندان وایي چې په دې سیمه کې د پولیسو د سرغړونو مخه هم نیول شوې ده او تر اوسه 15 پولیس له خپلو دندو ګوښه کړی شوي دي. همداراز هغه زیاتوي یو شمېر هغه بهرني وګړي چې له پولې هغې غاړې افغانستان ته راغلي وو هم نیول شوي دي او تر څېړنې لاندې دي. معاجله و قاچاق چوب هم گرفتیم که طرف خوگرنی وی جایا بیرحمانه چوب چارتراش و درختای سبز قطع میشد و انتقال میشد به پاکستان. اما بعض نقاط هست که در اینجا دسترسی پلیس سرحدی یعنی امکان نیست و اثر نیست نظر به تشکیلات که ما فعلا داریم. د افغانستان ختیځ سیمه له پاکستان سره 401 کیلومتره ګډه پول لري چې له برګ متال څخه پیل او تر تورې بوري پورې دوام کوي. په دې سیمو کې ستونزمنې لارې موجودې دي که په جدیت سره ونه څارل شي نو هر لحظه ترهګر له هغو لارو کولی شي افغانستان ته ننوځي. د ملګرو ملتونو خبري اژانس د افغانستان د وسله والو ځواکونو په لیکو کې د کم سنه ماشومانو پر شتون سخته نیوکه کوي. د دغه اژانس په وینا سیمه ییز پولیسان په یو شمېر سیمو کې واړه ماشومان په دنده ګماري او وروسته ورباندې جنسي تیری کوي. بل خو د کورنیو چارو وزارت وایي چې دغه وزارت د سیمه ییزو پولیسو د جذب لپاره ځانګړي معیارونه لري او که واړه ماشومان جذب شوي هم وي دوی به په دې اړه جدي څېړنې وکړي. د ملګرو ملتونو خبري اژانس وایي چې د سیمې خلک او د بشري حقونو سازمانونه وایي چې ځایي پولیس د افغانستان په ځینو برخو کې ماشومان په دنده ګماري او له دې ځوانانو څخه جنسي کار هم اخلي. خو د کورنیو چارو وزارت وایي چې دې وزارت د ځایي پولیسو جوړولو په خاطر یو لړ معیارونه تنظیم کړي. یعنی هیچ جوانی که سن 18 سال رو پوره نکرده باشن باید به صفوف پلیس محلی جذب نشه، ولی اگر چنین مدارک و معلوماتی وجود داشته باشه که در کدام نقطه از افغانستان در جریان این پروسه افراد کم سن جذب شده باشن، دیده ما جدا پیگیری خواد کردیم و به هیچ وجه اجازه نمیتیم هیچ کسی را که افراد کم سن را جذب بکنن و خلاف طرزالعمل گام بردارن. د ایرین خبری اژانس د ریپورټ له مخې د افغانستان حکومت او د ناټو په مشرۍ ځواکونو د اورپکو په وړاندې د مبارزې لپاره نوي ځایي ځواکونه د افغانستان په ناآرامو سیمو کې رامنځته کړي چې په کندوز، بغلان او کندهار ولایتونو کې په زرګونو تنه له ځایي پولیسو سره یوځای شوي دي. د ملګرو ملتونو سازمان خبری اژانس د ریپورټ په وینا د افغانستان د بشري حقونو خپلواکو کمیسیون هم په دې اړه د اندېښنې په څرګندولو سره وایي چې داسې ریپورټونه په لاس کې لري چې د ځایي پولیسو په لیکو کې د ماشومانو د جلب او جذب ښوونه کوي او زیاته کړې ده چې په دې اړه څېړنې روانې دي. د وسله والو ډلو لخوا له ماشومانو څخه جنسي ګټه اخیستنه ډېره د اندېښنې وړ خبره ده، ځکه چې د حکومت ملاتړې ملیشي د پولیسو له قانون او چوکاټه بهر فعالیت لري. د دې ریپورټ له مخې د افغانستان غیر دولتي ادارې او د بشري حقونو مدافعې ټولنې له افغانستان حکومت غواړي چې له ځایي پولیسو ګټه اخیستنه دې ودروي او پر ځای دې د پولیسو ملي اردو په ښه توګه روزلو ته پاملرنه وکړي. د القاعده شبکې مشر اسامه بن لادن په خپل یو نوی ویډیوي پیغام کې له افغانستانه د فرانسوي ځواکونو د وتو غوښتنه کړې ده. په دغه ویډیوي پیغام کې چې نن د الجزیرې تلویزیون لخوا خپور شو، د القاعده شبکې مشر د فرانسې برمته شویو کسانو د خوشې کېدو په بدل کې له فرانسې غوښتې دي چې خپل ځواکونه له افغانستانه وباسي. دغه څرګندونې په داسې حال کې کېږي چې د القاعده شبکې غړو په افغانستان او نایجیریا کې و فرانسویان تښتولي دي. د غزنی ولایت امنیه قمندان په دغه ولایت کې د یوه بل امنیتي شرکت د منحلیدو خبر ورکوي. نوموړی وایي دغه شرکت چې ارغستان نومیږي په ناقانونه توګه یې په دې ولایت کې فعالیت درلود. د غزنی امنیه قمندان زیاتوي د دغه شرکت کارکوونکو پرون شپه غوښتل یو زیات شمیر وسلې د کندهار په لور یوسي چې د پولیسو لخوا ونیول شول.
د خصوصي امنیتي شرکتونو د منحل کېدو په دوام د غزنی ولایت امنیت قومندان وایي د ارغسان امنیتي خصوصي شرکت چې د زنخان ولسوالۍ پر لارې په غیر قانوني توګه فعالیت لاره د غزنی پولیسو لخوا منحل شوی. نوموړي زیاتوي چې د دې شرکت ټولې دنې اوس پکې وسلې راټول شوي او ټاکل شوي دا وسلې د ډایک پروګرام ته وسپارل شي. یو میل 82 هوان د شکه ارپیکا نونس میله کلاشینکوف چې د ارغستان د کمپنۍ مربوطو چې د زنخان په سړک باندې کار کوو منګه سره مخ کې نه دی څلور اتیا میل سلار رجستر ده هغه پرون مونږ ته تسلیم کړله او نور به نن تسلیموله چې بیا مخ کې نه چې مونږ د دې استخباراتي او کشفي راپورونه درلودل. د غزنی ولایت پولیسو دا چارواکي ټینګار کوي چې تر راتلونکو څو میاشتو پورې به د نورو امنیتي خصوصي شرکتونو چې په غیر قانوني ډول فعالیت لري هم وسلې واخیستل شي. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې هم خصوصي امنیتي شرکتونو په غیر قانوني توګه په دې ولایت کې فعالیت درلود. د اروزګان د ولایتي شورا رئیس امان الله هوتکی نن مازیګر د دې ولایت په دهراوت ولسوالۍ کې له یوې چاودنې روغ رمټ راووت. ښاغلی هوتکی وایي چې په دې پیښه کې اووه تنه ټپیان شوي چې دوه تنه د ده ساتونکي دي. بلخوا د کندهار هرات د لوی لارې یو شمېر موټر چلوونکي په دې لار کې د پولیسو لخوا په ناقانونه توګه د پیسو له اخیستلو سخت شکایت کوي. دوی وایي چې په دغه لار کې د پولیسو امنیتي پوستې له دوی په زور پیسې اخلي. بلخوا په لویدیځ زون کې د پولیسو چارواکي د پیسو اخیستل نه ردوي خو ټینګار کوي چې په تېر یوه کال کې په لسګونه پولیس تر نیولو وروسته له خپلو دندو ګوښه کړي دي. دا چلوونکي د پولیسو له کړنو څخه شکایت لري. وایي که پر دې لویه لار د پولیسو پوستې ته پیسې ونه کړي دا سرتیري هغوی په ساعتونو ودروي او وهل ټکول یې هم کوي. دا موټر چلوونکي له دولت په ځانګړې توګه له کورنۍ چارو وزارت څخه غواړي چې د دغو خپل سر یو مخه دې ونیسي. په پر لارې چې هر څه چو چپاول څه ولي پر لارې هر څه پیسې ځینې غواړي خو یس دی چې د حکومت د ریشې اغوستی ده ټیکې ولی دی ولاړ دی غلا کوي. اگر به پیش سرباز میرسې میگه کرزی منم کرزی اینجا خنک نمیخوره آیا من اینجا پیره یم. هر پوسته اول دا درته وایي چې راکه دوه سوه غوند که چیرې خبر ورسره وکړي وایي درې سوه سوې که خبر ورسره وکړي وایي څلور سوه. په همدې حال کې په لویدیځ زون کې د پولیسو د شپږ زون پولیسو چارواکي وایي چې د دې لویې لارې د امنیت ساتلو په موخه د پولیسو سیارې ګزمې هم پیل شوي چې له سرغړوونکو سره به قانوني چلند وشي. دا اداره له خلکو غواړي چې د دا ډول کړنو عاملان پولیسو ته په ګوته کړي. بارها به تمام دریورا ما شماره تلفن دادیم گفتیم هرگاه پولیسی که از شما بخواهد پول دریافت بکنه شما به او پول بدیم. ده قدم اوبرتر تلفن ما و دسترس شما هست تلفن کنیم قمندانی زون پاسخگوی سوالات شما هست. قطعات واکنش سری ما به شکل ثابت و سیار در شهرها گشت و گذار دارند. ما جوابگوی ازی هستیم. برای پلیس ما دیگه اجازه نیست که یک روپیه اخاذی بکنه. تر دې وړاندې هم یو شمېر سوداګرو د پولیسو له داشان کړنو څخه اعتراضونه کړي وو. په همدې حال کې د لویدیځ زون د پولیسو چارواکي وایي په یو کال کې اووه سوه هغه پولیس چې چلوونکي ځورول له دندې ګوښه شوي او یا هم تر څېړنو